Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. دلته یو بخښونکی په آخر خپله ما نن بیا غواړم چې ډي وي لټرۍ په اړه معلومات درته وړاندې کړم چې څنګه ډي وي لټرۍ چیک کېږي، یعنې د ډي وي لټرۍ نتیجه څنګه سرچ کېږي. زه راځم سرچ باکس ته د باندې کلیک کوم، ډي وي لټرۍ لیکل شوي وي، ډي وي لټرۍ دا اپشن باندې کلیک کوم، ډي وي لټرۍ بیا کنه بعد بیا راځم یوز ډیپارټ دې باندې کلیک کوم، کنه ورسره راځم دلته لاندې د چیک سټیټس اپشن باندې کلیک کوم، اوکې راوځي همدلته به یې پیسټ کړئ. بیا به راشئ دویم نمبر کې انټرنیټ نمبر ورکړئ، انټرنټ نمبر دا به کاپي کړئ، همدلته به یې ورته پیسټ کړئ، یعنې دلته به یې راواخلئ کاپي کړه او دلته به یې پیسټ کړئ. بیا به راشئ دریم قدم کې year of birth یعنې د هغه زیږېدلو تولد نیټه به راواخلئ کاپي همدا پیسټ کړئ. یعنې وروسته به په دریم نمبر کې year of birth کې به پیسټ کړئ. پیسټ به کړئ دلته پیسټ. اوس به راشئ دلته ستاسو څلورم نمبر کې اټینټیکیشن به نوم کوډ به تېر شي، دا کوډ به په دې خالي ځای کې ولیکئ. مثال که په غوټو حروف وي غوټ حروف ولیکئ، که په وړو حروف وي وړو حروف ولیکئ، که اعداد وي اعداد ولیکئ. اوس فی ایکس وی فی 5 یو چې که چېرته مثال غوښتل دی چې مثال دا کوډ ګرون دی مثال نشو ورکولی، بیا به راشئ دغه سرچ علامه په کلیک وکړئ بل کوډ درکوي. زه راځم بیا په سبمیټ باندې کلیک وکړئ. هغه نه وروسته چې کله دا صفحه خلاصه شي نو دا کې تاسو د اول اپشن کلیک شوي بیسډ آن د انفارمیشن پرووایډډ د انټري هیز ناٹ بین سلیکټډ، یعنې دا معنا چې دا هغه نفر چې دا دغه ډي وي لټرۍ ته نه دی انتخاب شوی، مطلب دا هغه کله چیک اپ وشولو نو دغه نفر په دغه کې نه دی کامیاب، دا پروسه کې نه دی کامیاب شوی. که چېرته څوک کامیاب و ته به لیکل شوی هیز بین سلیکټډ، مقصد دا چې دا هغه د ډي وي لټرۍ کې مثال دلته دا هغه لټرۍ وتلی دی.